موږ د پکتیا ډنډ پټان ولسوالۍ استیا سیمې ته د هغې پیښې دقیقې پلټنې په موخه سفر کوو چې څو ورځې وړاندې یوه نجلۍ د آسماني تندر غورځېدو له امله شهیده شوه او په اړه یې په خواله رسنیو کې د ژوندي ښخولو په اړه پراخ غبرګونونه راپارېدلي وو. له څو ساعتونو مزل وروسته استیا سیمې ته ورسېدو. د شهیدې کورنۍ خپلوانو سره مو خبرې وکړې. خپلوان یې وایي د نجلۍ ژوندي ښخول حقیقت نه لري بلکې دقیق طبي معایناتو وروسته خاورو ته سپارل شوې ده. کله چې دا پیښه وشوه د هغې نه وروسته موږ متخصصو ډاکټرانو ته یوړه، ملکي شفاخانې ته مې یوړه، هغلته یې دغه د زړه ګراف یا ای سی جي چې ورته وایي دا مې وکړه. د ای سی جي چې د صفر دی تاسو ته خپله معلومیږي. هغې نه وروسته تقریبا 4 ساعته نه بلکې 1.5 ساعته بعد موږ خاورو ته وسپارله. کله چې موږ مکمل مطمئن شو چې مریض مړ دی او شهید شوی دی، هغه نه وروسته موږ کړی دی. هلته کوم متخصص ډاکټران چې دي ټول موږ ته اطمینان ورکړی دی. د اطمینان نه وروسته موږ خاورو ته سپارل شوی دی. د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي چې د یادې پیښې په اړه په رسنیو کې خپاره شوي راپورونه بې بنسټه دي. د دې په خاطر موږ کره دقیق معلومات ترلاسه کړل چې په رسنیو کې دا اوازې مشهورې وي چې واقعي په دوی کې به د ژوند اثراتو په دې نجلۍ کې ژوندی به ښخه شوی وي. موږ له دې ځایه دا په ډاګه کوو او ولسونو ته وضاحت ورکوو چې دا نجلۍ د ډاکټرانو د په ځانګړې توګه د زړه د متخصصو ډاکټرانو له کره معایناتو وروسته او دا ډول علما کرامو ولسونه دلته موجود وو د اسلامي اصولو په رڼا کې خاورو ته سپارل شوي. په ټولنیزو رسنیو کې داسې راپورونه خپاره شوي وو چې ګواکې یاده نجلۍ ژوندۍ ښخه شوې وه، خو د مرحومې کورنۍ دا راپورونه نه مني او بې بنسټه یې بولي. دا چې په ټولنیزو رسنیو کې کومې افحات شوي دي، کومې خبرې شوي دي، دا د خلکو شخصي نظر دی، هیڅ مشکل هم نشته. موږ هر څه کړي دي. هغو ډاکټرانو د معاینو نه وروسته چې هغې کې 1% د ژوندون امکان نه و، شهید شوی و، هغه نه وروسته موږ خاورو ته سپارل شوی دی. شهید شوې نجلۍ د ژوند ټول ارمانونه د مقبرې ته د تل لپاره ځان سره یوړل.